سلامونه نیکې هیلې ملګرو راځو په دې ویډیو کې موږ دا مطالعه کوو چې موږ څنګه کولی شو member function چې د کوم کلاس دی هغه outside of the class define کړو دې نه مخکې موږ inside او د class member function چې کولې هغه به مو define کولې خو اوس څه کوو اوس موږ راځو وایم دغه member function outside of the class نه define کوو راځو څه کوو موږ یو کلاس به demo په نوم ولرو demo صحیح ده که چیرې زه کلاس کیورډ اول ورته ولیکم بیا ورته ولیکم چې demo دا زموږ کلاس وي دا چې شو دا موږ سره د کلاس باډي شو چې موږ سره د بریکټ سٹارټ او همدارنګه بریکټ کلوز او سیمیکالن سره ختميږي بیا په دې کې موږ دلته کې چې ورته ورکو دلته کې موږ سره ډیټا ممبرز وي لکه تاسو ښه پوهیږئ ډیټا ممبرز وي دلته کې صحیح شو او دې وروسته چې کوم وي هغه موږ سره ممبر فنکشن وي صحیح شو ممبر فنکشنز وي نو دغه د موږ سره چې دي دغه ډیټا ممبرز او ممبر فنکشن دا دواړه موږ انسایډ اف کلاس ډیفاین کولې دغه ډیټا ممبرز به چې ول دا موږ سره ویریبلز ول چې کم کې ډیټا موږ سٹور کوله دا موږ پرایویټ اخیستل بیا دا ممبر فنکشن موږ دې لپاره جوړولې ترڅو موږ دغه ډیټا چې کو د کلاس د نن په باندې کار وکړو او بیا دغه ممبر فنکشن نه په هر کلاس بهر کې کار واخلو تر اوسه چې موږ سره کار د دې ممبر د کلاس نه حاصل شي دغه ممبر فنکشن بیا موږ پبلک ډیفاین کولې اوس دې ځای کې کچیر تاسو ممبر فنکشن اوټساید اف د کلاس ډیفاین کوئ دې لپاره به تاسو څه کوئ دې لپاره یو کار کوئ چې دا کم پروتوټایپ ده دې نه مخکې فنکشن کچیر تاسو پروتوټایپ نه پیژنئ نو تاسو څه وکړئ زموږ ډیفاین فنکشن مطالعه کوي چې هغه کې پروتوټایپ یا همدارنګه ډیکلیریټر چې وته وي کنه ډیکلیریټر اف د فنکشن دا وسه کوي تاسو اندل د کې ډیفاین کوي کوم ځای کې دلته کې د ممبر فنکشن په ځای ممبر فنکشن باډي م ډیفاین کوي دلته کې صرف پروتوټایپ یا ډیکلیریټر ډیفاین کوي په دې نه وروسته چې کوم دا دین وروسته یو کلاس نه وځي بهر وځي دې ځته چې دلته کې مین فنکشن موږ سره لکه ګوره تاسو ته یو اسانتیا رامنځته کوم صحیح ده ترڅو تاسو باندې پوه شئ دلته کې موږ سره چې ویل دلته موږ سره ممبر فنکشن وي صحیح ده مین فنکشن نه بر دلته کې د کلاس نه لاندې دلته کې ورته ولیکئ څه شي اول نمبر موږ سره چې دا ټایپ ده هغه ټایپ چې کوم فنکشن ریټرن کوي فنکشن کوم ټایپ ریټرن کوي نو هغه به تاسو لیکئ خو موږ بیا هم دی باندې راځو دوباره په باندې کار کوو چې ټایپ څه ته وایي او دا نور څه سیزونه دي هغه ټول مطالعه کوو بیا ولکه چې ولیکئ دلته به د کلاس انډرسکور نیم ولیکئ صحیح ده د کلاس نوم ولیکئ صحیح شو بیا به دا اپریټر ورته واچوئ دې وروسته به چې ورته واخلئ دې وروسته به ورته څه واخلئ د فنکشن نیم واخلئ فنکشن انډرسکور نیم دا به واخلئ بیا به چیرې ارګومنټس ول نو دې بریکټو کې به ورته ارګومنټس ورته پاس کړئ صحیح ده چیرې ارګومنټس نه ورکوئ نو بیا څه وکړئ دا فنکشن دلته کې ډیکلیئر کړئ دا موږ سره چې شو دا موږ سره اوس یو ممبر فنکشن شو صحیح ده دا موږ سره چې شو یو فنکشن شو کومه فنکشن شو هغه فنکشن چې موږ چې کوو د کلاس نه د کوم کلاس نه ډیمو کلاس ګوره دا کلاس د موږ سره ډیمو پونو تر دې ځای پورې باډي ده او دې باډي نه بهر څه وکړه دا فنکشن موږ ډیفاین کړه نو راځو ډایرکټ پروګرام په باندې کوو چې دې باندې ترڅو ورسیږو ها دلته کې موږ سره چې دا دلته کې موږ سره سټرکچر جوړ شوی من فنکشن د مین فنکشن نه بره دلته کې کلاس ډیفاین کوم کلاس ډیفاین کوم کلاس کیورډ لیکم د کلاس ډیفاین کولو لپاره مثلا زه ورته لیکم څه شي ورته لیکم چې انفو په نوم کلاس سیده انفو دا شانتي انفو په نوم کلاس دا اوس کوم د دې باډي جوړم باډي جوړه شوله د کلاس باډي کوم ځای پورې جوړه شوله کچېرل د کې ودرېږم ګوره دا موږ سره ریډ هغه شول انتخاب شول دې ځنه شروع په دې ځبانه چې کې د کلاس باډي ختميږي او سیمیکالن اخره کې ورکوي تاسو سټرکچر کې سیمیکالن نه ویل د کې سیمیکالن شته خلک ډیټا ممبرز ورته چې اخلم اول نمبر چې کوم ز پرایویټ ډیټا ممبرز اخلم دی باندې تاسو پوهیږئ چې هغه چې موږ سره فار ایگزامپل کریکټر ما سره زویم نیم دی هر ځل چې راځي د نیم ورکی شل لیټره چې تاسو داسې نه اخلئ تاسو هم اخلئ شي چې سټرینګ ورته چې واخلئ سټرینګ ورته واخلئ نیم او دا جوړ شو موږ سره بل موږ سره چې کوي تاسو لکه پبلک فنکشن یې اخلئ پبلک فنکشن کې اوس شی ورته ولیکئ دلته ورته فنکشن نوم ولیکئ پروتوټایپ ولیکئ وبخئ کچېر تاسو ګور دینه مخکې کار کوو تاسو به چې کو وایډ د موږ سره ریټرن ټایپ شو بیا موږ سره چې بیا موږ سره د فنکشن نوم شو مثلا زه ورته چې کو زه ورته چې انپوټ باید واخلي کنه دا نیم باید انپوټ کی او څو کې دلته دا شنت فنکشن وشو صحیح شو دا فنکشن ته انپوټ ارګومنټس هم راوړل شي چې ارګومنټ فار ایگزامپل زه ورته چې کا نیم راوړل سیده نیم راوړل څو ورته ورکا سټرینګ ورته ان واچوا صحیح شو دا ان اوس څه کو دی ان نیم ته ورکوا او د نورسته چې کوم د نورسته موږ سره چې دا د نورسته موږ سره وایډ مې لیکه وایډ کې مې لیکه چې آوټپوټ یا ډسپلی موږ چرته لیکل صحیح ده نو څو کا دا نیم به بیرته ډسپلی کا صحیح شو د دې کې موږ ډسپلی کوو اوس زه نه غواړم چې دا باډي دلته اندیزي کې جوړه کوم زه اوس کوم دا ختمه ما صحیح ده باډي دې نه ختمه دلته کې چې ورته کوم دلته کې ورته د سیمیکالن اچوم او دویم باډي هم نه جوړول ګوره دا باډي کې جوړه کړه څه کوم څه ورته آوټکم څه شي لکه نیم ورته وایم لیکم کنه نیم به لیکم او نیم کې ورته لیکم څه شي لکه ورته نیم پاس کوم نیم او دلته کې یو انلاین اخلم اوس دا د فنکشن باډي شو د کوم ځای نه دې نیولې تر دې پورې دا باډي دلته نه غواړم دا باډي وسه کوي دا باډي وتا سو دې نه کنټرول ایکس کټ کوي وای صحیح شو کټ شو دا ډیکلیریټر شو دا دواړه چې شول دا دواړه اوس موږ سره د فنکشن ډیکلیریټر شول کمپایلر چې کله ریډینګ کوي دې نه را بشل دغه وری چې انفو بنوم کلاس دا او په دې کلاس کې موږ سره ډیټا ممبر دا نیم د سټرینګ ټایپ او پرایویټ دا
او بل موږ سره پبلیک دوه فنکشن ډیکلیئر شوي دي او د ډیفینیشن چې کوم دا د کلاس نه بهر شوی ده دلته کوم ځای کې دیزي کې دې ځای کې چې وکړئ دې ځای کې تاسو واخلئ اول نمبر موږ سره چې دا واید انپوټ په نوم فنکشن ده صحیح ده او انپوټ کې چې موږ سره روان ده سټرینګ ان روان ده صحیح شو ان ډیټا به ورته پاس کوي او دې سټرکچر چې شو دا دلته کې به چې ورته پاس کوي دلته کې به څه کېږي دلته کې د نیم د چې پاس کوي د نیم ته موږ ان پاس کوو څه پاس کوو ان پاس کوو را به شه دې نه وروسته موږ سره چې کا پرنټ کا لکه کومه بل فنکشن جوړوم دلته کې واید آوټپوټ ونیم چې کوم ده دا یو ګوره د بره شمه لیکلې ده کوم یو فنکشن ده دا یو فنکشن ده دا به څه وکړم دا به زه کاپي کوم کنټرول سی او دلته کې به کنټرول وی پیسټ به کوم صحیح ده زه نه لږ سپیس ورکوم او د دې باډي جوړوم باډي مې مخکې کټ کړې وه چې خو بیا هم زه څه کوم دوباره جوړوم سی اوټ کې ورته لیکم څه شی نیم اکول ټو څه شی دلته کې ورته لیکم نیم او انلاین واخله دا شانتي نو څه وشول ګوره موږ سره دا دوه فنکشن چې کوم ډیکلیئر کړي دا خو مې آوټ سایډ ډیکلیئر کړي خو دا اوس موږ سره نه پیژني کمپایلر ولې نه پیژني چې وایي چې دا فنکشن کوم فنکشن دي خو تا خو دلته کې ډیکلیریټر ورته لیکلی ده خو ته څه وکړې اوس دغه ورته ولیکه چې دې کلاس نه مې راخیستي دي دې دپاره یو اپریټر استعمالیږي چې سکوپ ریزولوشن اپریټر ورته وایي لکه څنګه چې ما تاسو دلته کې ویلي دا یو سکوپ ریزولوشن اپریټر ده ټایپ مې ولیکه که نه واید دا شانتي واید شو ټایپ او بیا موږ سره چې دا کلاس نیم شو کلاس نیم مې نه دی لیکلی نو کلاس نیم به ولیکم او بیا سکوپ ریزولوشن چې دې کلاس نه ما چې اخیستي یو دا فنکشن اخیستې ده څه دلته کې به چې وکړي کلاس نوم ورته واچوئ کلاس نوم چې ده موږ سره د انفو په نوم ده که نه انفو بیا دا سکوپ ریزولوشن اپریټر ګوره کومه فنکشن وایي هغه کوي انپوټ په نوم ده که نه دې باندې ډبل کلیک کړه دا موږ سره راغی بیا موږ سره چې ده بیا موږ سره دې فنکشن کې هم دا کار وکړي کلاس نوم ورته ولیکئ څه په نوم ده د انفو په نوم ده او دلته کې سکوپ ریزولوشن اپریټر د آوټپوټ چې کوم فنکشن ده دا یو دا چې کوم دا جوړول غواړم دا شو نو ګوره فنکشن موږ سره ډایرکټ راځي اوس راشي چې ورته وایه د کلاس دپاره به چې کوم یو ویریبل جوړم کوم کلاس دپاره د انفو کلاس چې دلته کې آبجیکټ جوړ کړه راوځي ولیکه د آبجیکټ جوړول اسانه دي د کلاس نوم ورته ولیکه او کلاس نوم وروسته چې ورته ولیکه چې هر څه دې ولیکل هغه د کلاس آبجیکټ شو د کوم کلاس د انفو په نوم چې کوم کلاس ده صحیح شو اوس دې آبجیکټ په واسطه څه کولی شي دا دوه فنکشن ته کار ترې اخیستی شي اول نمبر زه وایم انپوټ واخلي که نه نو ورته ولیکه څه شی او بی جې ډاټ انپوټ دې ورته ولیکه انپوټ کې وایي نیم ورته پاس کړه او چې هر نوم ورته پاس کوي که چېرې هلته کې میسج هم ورکړي میسج هم ورته ورکولی شي هلته ورته ولیکه څه شی ورته ولیکه سی اوټ ورته ولیکه سی اوټ کې ورته ولیکه چې انټر څه شی انټر نیم دې خپل ورکوئ او بیا انلاین واخله صحیح شو هلته کې انلاین واخله یا انلاین اخلي دغه چې سیمیکالن واخله او دلته کې چې ورته ورکړه هلته ورته ورکړه څه شی اوس پاس کړه دلته کې باید سی ان کم که نه سی ان کې به چې ورته ورکوم سی ان کې به زه اوس یو سټرینګ نیم ورته پاس کوم فار ایگزامپل نیم ورته پاس کړه دا به چې کوم دا به د سټرینګ ټایپ وي سټرینګ او دلته کې ورته نیم واخله صحیح شو دا نیم ورته کله چې موږ سی ان کې دا به دلته کې پاس کوي ورته صحیح شو کله کې چې ګوره دا میسج راکړه وایي سی ان انټر نیم سی ان به شي نیم په څه کې دی سټرینګ کې دا سټرینګ به څه کوو دلته کې موږ کله دا فنکشن په دې آبجیکټ په تر سره کال کوو څه کېږي دا نیم به ورځي کوم فنکشن ته د انپوټ ته که نه انپوټ دې ځای ته به ورځي دی ان ته د ان کې به موږ سره دا نیم چې کوم هلته کې انټر کړی دا به ورته ورځي او دا ان به په څه کې سټور کېږي دا نیم چې کوم ویریبل ده د کوم کلاس ډیټا ممبر ده د انفو کلاس صحیح ده د انفو ګوره دلته کې راځي دې ته نو نیم به دلته کې سټور شي کله چې نیم دلته کې سټور شو اوس بیرته آوټپوټ کوم که نه نو دلته کې به چې کوم دلته کې به آوټپوټ دپاره کوم فنکشن ده او بی جې په واسطه کال کېږي کال کېدلو نه مخکې دلته کې یو اپریټر ده چې هغه کنیکټ کوي ډاټ په واسطه د آوټپوټ په نوم ده دا شانتي اوس راشي چې که دا کمپایل او رن که دې ځای نه کمپایل شول دلته کې نیم ورته ولیکه فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې شریف الله انډرسکور رحیم زوی انټر پریس کړه ګوره چې شو نیم شریف الله رحیم زوی شو دا موږ سره دوباره پرنټ کړ نو دا موږ سره چې دا موږ سره فنکشن ډیفاین کول آوټ ساید اف کلاس و تاسو څه وکړئ یو بل کلاس واخلئ د څه په نوم سره امپلای په نوم سره او د هغې چې سیلري او فی واخلئ ورسره د نیم سره هم نو دا بیا موږ ته په کمنټ کې پرېږدئ که چېرې تاسو وکولی شو والسلام